هر انسان په سوشل میډیا باندې لګی دی چې د یوټیوب نه او د امازون نه چې دی پیسې وګټي. نو اکثر مرګری وایي چې آیا دا رښتیا خبره ده او کدا درو خبره ده، په امازون نه او دارنګ چې دی د یوټیوب نه چې دی پیسې ګټل یا دارنګ د آنلاین دی پلیټ فارم نه چې دی پیسې ګټل دا آیا صحیح خبره ده او کنه؟ جی بالکل، چې دی دا صحیح خبره ده. او د دې دوه پلیټ فارم په ذریعہ باندې چې دی ډیر نوجوانان داسې شته دي چې هغه په اسانتیا سره چې دی په خپل کور کې آنلاین خپل کور کې آنلاین چې دی هغه پیسې ګټي. بسم الله الرحمن الرحیم. السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. امید لرم چې ټول دوستان به ښه وي. دوستانو، نیوز ال بیا تاسو رور اوسام منظور تاسو ټولو ته مخاطب یم. دوستانو، متاوس ته په تیر شوی ویډیو کې ویلو چې د یوټیوب نه او د امازون د دې پلیټ فارم نه چې دی ډیر مرګري چې دی په اسانتیا سره په کور باندې چې دی ارننګ کوي او ایزیلی طریقے سره چې دی ارننګ کوي. خدا ډیر لیټ به هم نه اخلي، ډیر اسان به هم نه اخلي، هر یو کار چې دی ایزی هم نه وي، لږ ټایم چې دی خامخا اخلي. نو ان شاء الله په دې نننۍ ویډیو کې زه به تاسو ته خیمه دې باره کې بچ دی د دې دوه پلیټ فارم باره کې به زه تاسو ته پوره انفارمیشن به درکوم چې دې کې به مونږ چې دی ارننګ څنګه طریقے سره کوو، د دې ډیوریشن څومره دی، څومره هغه ډیټیل دی، هغه زه تاسو ته په دې نننۍ ویډیو کې خیمه. نو دوستانو، د ویډیو کتو نه وړاندې، را روان خبرو نه وړاندې، که تاسو زما په چینل باندې نیو یی، لازمي چې دی د سبسکرایب بټن سره سره بیل آیکن پریس کړئ چې دنه تاسو ته نیو انفارمیټیو ویډیو په اسانتیا سره درسيږي. لازمي چې دی د ویډیو خپل مرګرو سره شیر کړئ چې هغه ته نه هم فایده ورسيږي. نو دوستانو، راځم خپل ټاپک ته چې مونږ به د یوټیوب او د امازون چې دا کم کورس دی د دې ډیوریشن څومره دی. د دې ډیوریشن چې دی د یوټیوب ډیوریشن تقریبا دغه دوه هفته یا درې هفته دی، او درن چې کم د امازون د کورس ډیوریشن دی، یعنی ته تنه زده کړه کې دغه کم اس کم چې دی موږ سره درې میاشتې دی. د یوټیوب کورس چې دی موږ ته ملاویږي، د چې موږ سره کم پیډ کورس دی، یعنی په پیسو باندې راته ملاویږي، هغه چې 1000 پورې چې دی خسته کورس موږ سره ملاوی دی شي. او درن چې دی کم د امازون کورس دی، هغه چې دی موږ کتلې دی تقریبا د 25000 نه 35000 پورې دا ملاویږي. دغه چې دی د یوټیوب کورسونه چې کم دی دا فری هم شته دی. هر یوټیوبر چې دی د یوټیوب برګ چې دی فری کورسونه په خپل چینل باندې اپلوډ کړی دی، هغه زینه هم تاسو کتې شي. او درن چې کم امازون دی، دغه هم چې دی سنه سب ویډیوز چې دی په یوټیوب باندې پرتی دي، چې هغه نه هم تاسو دا هغه فری زده کړه کولای شي. درن چې کم دی دوستانو، دویمه خبره موږ سره چې دا د ټایم نه بعد هغه موږ سره دا چې موږ به په دې کې انویسټمنټ کوو او کنه به کوو. په یوټیوب کې چې دی دوستانو بالکل زیرو انویسټمنټ دی، او چې کوم موږ سره امازون دی په هغه کې به چې دی ته خامخا چې دی انویسټمنټ کوي، کم از کم چې دی $1000 نه به چې دی ته سټارټ اخلي. او درن چې دی په امازون کې انویسټمنټ ته کولای هم نشي، ته چې دی ایز ا ورچوال اسسټنټ یعنی وی اے په ذریعہ باندې دا کورس چې دی په ډیجی سکل باندې هم پروت دی، نو هغه نه هم تاسو دا کولای شي. او ایز ا ثرد پرسن، ایز ا میډل پرسن چې دی ته د کلاینټ او د سپلایر درمیانځ چې دی ته کار کولای شي. بل دوستانو، دریم نمبر موږ سره اهم خبره چې دی د ډیوریشن دا، د ټایم دا، چې کله ته یعنی کورس واخلی او هغه کورس چې دی ته ایزده کې، هغه نه بعد چې دی ته کله مخکې سټپ اخلي، نو په یوټیوب باندې چې دی د سټپ اخیستو لپاره چې دی کم از کم چې دی موږ سره سلور میاشتې او شپږ میاشتې دی کم از کم. نو په دې سلور او شپږو میاشتو کې چې دی زموږ چې هر مرګری چې دی کنسیسټنسي وکړي، یعنی مستقل مزاجي چې دی په ځان کې راولي، نو هغه چې دی په فیوچر کې چې دی هغه یو ځان له کیریئر جوړولی شي. درن چې کم امازون دی، او هغه چې دی یو انسان وي چې رزه په دې باندې خپل ځان لپاره چې دی کیریئر جوړ کما، هغه لپاره به زه دا اویم چې د هغه لپاره هم چې دی دو هفتو نه اونیسه دارنګ چې دی در دو میاشتو پورې او د درې میاشتو پورې چې دی هغه په دې دوران کې چې دی هغه ځان له یو کیریئر چې دی جوړولی شي، او د دې نه هغه چې دی سټارټ اخیستی شي. نو دوستانو، تاسو خپل چې دی خپل ځان سره سوچ وکړئ، کمپیریزن وکړئ چې په دې دواړو کې، په دې دوه پلیټ فارمو کې چې دی تاسو ته چې دی کم یو وخت دی، کم یو بهترین دی ستاسو لپاره، خپل چې دی سوچ وکړئ. خو زه به چې دی تاسو ته ریکمینډ کوم چې یوټیوب چې دی ډیر بهتر دی د امازون نه. په امازون کې چې دی بالکل چې دی غټه پیسه ده، خو هغه کې چې دی د یو نیو کس دپاره، بیګنر کس دپاره چې دی ډیر ټایم لګیږي، او چې کم یوټیوب دی په هغه کې چې دی یو بیګنر دپاره چې دی لږ ټایم لګیږي. بېشکه د امازون په نسبت چې دی په یوټیوب باندې دومره پیسې نشته دی، خو ایز ا بیګنر دپاره چې دی هغه د یوټیوب د سټپ چې دی په اوله کې چې دی د یوټیوب سټپ اخیستل پکار دي.
ځکه دوستانو په یوټیوب کې چې دی تاسو نه دومره ټایم نه لګیږي، زیاده سے زیاده تاسو نه بچی ټایم اخلي یو گھنٹه یا دو گھنٹه روزانه بچی دی ته دو گھنٹه محنت کې یوټیوب لپاره هغه لپاره بچی دی ته خسته کنټینټ پیدا کې ویډیوز به ایډیټ کې ایس ای او به کې هشټګ به لګې چې دا کار دی پکې وکړو نو پاتې پکې څه شو نو ستاسو لپاره چې دی ما دا نوې ویډیو روړې وه چې په دې دوه پلیټفارم په ذریعه باندې تاسو ارننګ کولی شئ. خو اکثر ملګري چې دی کنفیوز وي نو هغې لپاره چې دی دا نوې ویډیو وه نو که تاسو ته چې دی دا ویډیو ښه لګېدلې وي او تاسو ته کم پلیټفارم ښه پکې لګېدلې وي لازمي چې دی په کمنټ کې ولیکئ چې امازون صحیح دی او که دا رمون سره چې دی یوټیوب صحیح دی. خپل رایه هم چې دی ما سره پیش کوي. تر نوې ویډیو تر راتلو پورې زما سره اوسئ. السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ.